من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم، ذلك الكتاب لا ريب فيه، هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. د دین وړاندې حروف مقطعات نورستو د الله تبارک وتعالى فرمان مبارکا ذالک الکتاب لا ریب فیه، په دې باندې عزتمندو یو حده پورې بیان شوی و چې قرآن کریم بې عیب او بې ریب کتاب دی. دا قرآن کریم دنیا ته ولې راغلی دی؟ هدل للمتقین، دے ہدایت دے دا پریزگارو دا پارا. اللذین یؤمنون بالغیب، دا پریزگارو صفات ذکر کئی. اللذین متقیان آغا خلق دے، یؤمنون بالغیب چاہو ایمان لری پغیب سرا، سیلی دلی ندی اللہ فرشتی قیامت پاغ غیب باندې دو ایمان دے. ویقیمون الصلاة، قائمی مزون لرا. ومما رزقناهم ينفقون، ومما رزقناهم داغ رزقنا چه منگ دو تورکڑے دے، ينفقون دو خرچی کئی. دیکی دا متقیانو دری صفات ذکر شو. هدل للمتقین، دا قرآن کریم ہدایت دے متقیانو دا پارا. حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نا یو صحابی تپوس کو تقوا ستا ہوئی. حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ فرمائیل چی دا لاری دوارو طرف تا غنی وی، او دا غنو پا منز کے سڑے روان وی، خپلی کپڑے را ٹولی کڑی وی، چی دا غنی مات او زما کپڑو تا نقصان ہونا رسی، ډیر احتیاط سرزی. دغه شان محتاط زندگی تیرول دا تقوا والا ده. یو حدیث مبارکه کی راضی، رسول الله صلی الله علیه وسلم ته صحابی وی، یا رسول الله ز متقی جوړې دل غواړم. پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمای، اتق المحارم تكن اعبد الناس، ځان د حرام نه محفوظ ساته تب لوی متقی. سترګې د حرام نه، لاسونا خلو اندامونو دا حرامو نا محفوظ ساتا تب لوی متقی. دا تقوا دا پار دو پیی دی، یو اتیان علی الاوامر، یو اجتناب عن النواهی، دا اللہ پا احکاماتو بند عمل کول. اللہ چی دا کمشی نا منع کرے دا غی نا منع شی، خوپا دے دو پییو کی معاصر پییا اغی اجتناب عن النواهی دے، زان دا محرماتو نا بچ کول. نو دا ډیره لویه تقوا ده. قرآن کریم په دې ځای کې د متقیانو صفات ذکر کوي. الذین یؤمنون بالغیب، هغه خلق چې هغو ایمان لري په غیب باندې. مونږ وی آمنت بالله و ملائکته و کتبه و رسله و الیوم الآخر و القدر خیره و شره من الله تعالی و البعث بعد الموت. په دې کې مونږ یو نه دی لیدلی. ما ایمان راوړل دی خدای باندې، و ملائکته د الله فرشتو باندې لیدلی خو نه دي، و کتبه و رسله سابقه کتابونه لاحقه کتابونه د دې وخت نزول کې مونږ موجود نه وو، دا مونږ لیدلی نه دي. خو مونږ ته پیغمبر ویل دي، او پیغمبر صادق مصدوق وي، دروغ نه وي. د پیغمبر په وینا باندې زمونږ ایمان دی او زمونږ عقیده ده. داهریان دا خبره کوي، وایي که ستاسو الله موجود وي نو تاسو به مونږ ته ښکاره کړی، خو تاسو مونږ ته خپل الله ښودلی نه شئ، پته لګیږي چې ستاسو الله نشته. د دې ترجمې شروع ته ما د الله په وجود باندې امام ابو حنیفه، امام مالک، امام احمد بن حنبل، امام شافعی رحمهم الله چې کوم دلایل پیش کړو ما ویلو. خو دې ځای کې درته
بالغیب سره خبره کو دوی کا الله و نو تاسو بلی دل او مونږ بلی دل عزت مند یو مانا اور مالټا تر واخلا تاغي کې دن تریواله تریخواله خوګواله موجود وي او مونږ تخکاری نه او دغه نه انکار مونږ نه شو کولای ته چاته وای کنه دې کې دن څنګه خوندې کاری نه یہ خبر کہ زمنگ اترے اس وے دیاغا ترجمہ کولا بے اوزر زلال مغی اعلان کو چنن بہ ترجمہ دے کئی حدوے میں اعلان داو کال تے کالج جو کالج والے برات لے ناغا کالج جان تے تا سرس تے تے پوچھو نہ کوئی ناغا تے میں دستڑے ما مال دلان جے جوڑا کلا ہائی کے خیرو ترجمہ کالج ما ترجمہ او کڑا نبیا کسان دے سلین کی ناس تو ہو تے پوچھو نہ کون نیو الک پک تناستو ازما پیدا ګمان راغی چې دا چرته کافر دی ځکه داغه شکل او شباهت سړی رجیبو هغه چې کله نمبر راغی نو ماته وی چې د خدای په وجود باندې څه دلایل شته زه جو یک دمړه کې مدارال چې دی دهر دی ځکه دا اول لبی ما بدګمانی و چا باندې بدګمانی کول په کار نه وي ډیر خلق دي چې موږ داخله نه دا ډیر ښه سړی بدګمانی نه په کار خدای شکل او شباهت تمام کا تمام چاته ویل نو خړه کې مدارالا او کله چې داغه نمبر راغی نو ماته د الله په وجود باندې دلایل ما ورته ویل چې کله چې سره بحث کوي داغه مذهب به معلومای هغه به یو ځای ودرېږي ته په بل ځای ودرېږي بیا به خبرې کوم اوس تا مذهب ماته معلوم نه دی چې ته د خدای د وجود قایلی که د خدای د عدم قایلی اول ما ته خپله نظریه ښکاره کړه چې هغه باندې بحث وکړو ماته زه مسلمان یم ماته ورور خفه نه شي ما د مخکې نه دا نظر و چې ته چېرته غیر مسلم او بیا چې د الله د وجود په باره کې تپوس وکړو زما ښه یقین دا دی چې دی دهري دی ښه شو الحمدلله چې ته مسلمان یې خو دا تپوس دې ولې وکړو ادې بن الحمدلله ما ډېر حده پورې مطالعه هم کړله نو هغه ته وایي دا تپوس دې ولې وکړو هغه ما ته ویل چې پېښور یونیورسټۍ کې زه اول نمبر رالم بیا زه لاړم روس یونیورسټۍ ته یوس یونیورسٹی په ټوله دنیا کې غټه ده هغې کې 300 مسلمانانو هغې یونیورسٹی والا اعلان وکړو چې صرف مسلمانان د عربو د عجمو د هر ملک نه چې راغلي وي صرف مسلمانان سبا فلانکي ګراؤنډ کې 400 کرسۍ به مونږ لګولي مسلمانان راشي مونږ هلته لاړو او د هغې ځای نه هغوی یو دهري راغوښتلی و چې هغه د خدای د وجود قایل نه و هغه دهری راورسېد مونږ ته تعلیم راکولو نو مونږ ته یې ویل چې ستاسو خدای شته نو 400 مسلمانانو مونږ ته زمونږ خدای شته زمونږ ته ایمان دی هغې دهری په دې باندې اکتفا نه کوله یو یو کرسۍ ته به ته مسلمان ته وي خدای دې ما ته وښیه بیا به خندل نو دې وخت کې ما ته ډېر افسوس راغی چې افسوس دی زه چېرته د قرآن په ترجمه کې د حدیثو په درس کې یا مولیانو سره ناست وې چې یو خبره مې زده کړې زمونږ ډېر لري د مولیان نه پاتې شي خو ما دا اراده وکړه چې زما د الله په ذات باندې قسم چې دی زما کرسۍ ته راشي زه وم د هغې وجه دا ده چې دوی خلاف قانون کار کولو روس یونیورسټۍ والا ځکه ستا زما د عقیدې سره څه کار دی ته زما نه یا څه فیس اخلي یا بین الاقوامي سطحه باندې ستا معاهده ده ما ته به تعلیم راکړې انجینیر او ډاکټري فلان کې ستا عقیدې کولې ګوتې وایي نو ما دا سوچ وکړل چې زه دی وم وکاله چې زما کرسۍ ته راغی ما ته وي چې څوک ما مسلمان خدای دې شته ما یې آو زه ودرېدم ما ته خدای ما ته وښیه دغې وخت کې خدای زما ذهن کې یو خبره راوسته هغه کالجي وي ما ورته د کوم ملک راغلی وي هغه ما ته وي چې فلانکي ملک نه ما وي د هغې ملک نه دې ملک ته څنګه راورسېدی وی هغه راته چې په عقل او په تجربې د ساینس بنیاد عقل او تجربه دی ساینس بنیاد څه دی عقل او تجربه دا جاز څنګه جوړیږي عقل باندې سوچ کې نقشه ورکې بیا تجربه دی کوي نو د ساینس بنیاد عقل او تجربه دی نو دغې ډاکټر یا دغې ساینسدان ما ته وویل چې د هغې ملک نه دې ملک ته زه راورسېدم په چا باندې په عقل او په تجربې ما ورته وی چې په کوم عقل باندې د هغې ملک ته دلته راغلی ما ته یې وښیه تا کې عقل شته که نه شته پاو دی که دړۍ دی که چټاکۍ دی ما ته عقل وښیه وي د یک دم داسې شاته شو لاس کې لاؤډ سپیکر و ما لاؤډ سپیکر ونسلو ما یې
خپل خلیت مونه سمای کوم عقل باندې تر اغله تا کې هغه سما ته وخیا یا هغه نور شاته شو زو پس مخې ته شوم ما ته کوم عقل پتا کې دې ما ته یو خیا یا هغه لاسونه اوچت کړ چې مسلمان بیا ادب قوم زده تعلیم نه ورته ټول مسلمانان لاسونه وټپل بیا غو ماته تا علما سر وخت تیر کړل ما ته نه کزه لاړم نو زه به اوس علما سر وخت تیرم څلور کاله وروسته زه راغلم زما شکل شما ځکه دسې دي او زه ترجمه کې کینم زمونږ ترزوی ترجمه کولی دی کې کینم پابندۍ سره نو زه به دا نه قضا کوم هغه ته ما د خدای په وجود باندې استاد زه دلایل ویل خو دا مونږ نور ملګري سړي خپلې کالج یونیورسټي ته ځي لاړ دي شي خبرې مې دې پورې کول یؤمنون بالغیب دا څه لازمي ده دا هوا د پنکې دا مونږ ته را رسېږي مونږ یې لیدلی نه ده مونږ یې کتی نه شي دا سره ده که شنه ده که توره ده حاجي ګرمي ما له ګرمي کېږي او زه ګرمي لیدلی نه شم زما په بدن کې بخار او تبه موجوده ده زه یې لیدلی نه شم دا خو هسې یو کچه خبرې زده کوي زمونږ الله تبارک و تعالی باندې اعتماد دی او ما تاسو د ترجمې شروع کې ویلي چې کله یو سړی د قرآن کریم تراجم یا حدیث دا اوري نو هغه ځای کې مختلف دلایل لازم بیا په هر شي کې بتاته خدای ښکاري چې یقینا دا د الله د ذات نه علاوه د الله د قدرت نه علاوه دا کار بل څوک کولی نشي یؤمنون بالغیب دو ایمان لري په غیب باندې ویقیمون الصلاة ګوري چې په اسلام کې درې شیان ملحوظ نظر دي یو عقیده یو عمل بیا په عمل کې دوه قسمه دي یو بدني یو مالی قرآن کریم په دې آیات کې درې واړه یو ځای کړي دي الذین یؤمنون بالغیب هغه خلق چې ایمان لري په غیب باندې عقیدې صفائی ویقیمون الصلاة مزونه قائمی عبادت بدنی ومما رزقناهم ينفقون دا غیر رزق نه چې مونږ دوه ته ورکړل دا غینه خرچی کې عبادت مالی مما رزقناهم ينفقون یا زکات مراد دی هغه عبادت فرضی یا زکات اور نوافل تی مراد دی چې یو سړی په نفل کې زکات ورکړل دی خو بیا خپل مال په صحیح ځای کې لګی نو که چرته د دین زکات مراد شي نو هغه فرضی عبادت دی عملی او که د دین صدقات مراد شي دا اخلاقی معاملات دي سړي جی اخلاقی دا قرآن کمال دی چې په یو آیات کې دن نه دن نه عبادت بدنی عبادت مالی عبادت اخلاقی عبادت عملی او مختلف عبادتونه راوستل په دې کې نور هم د دین نور تشریحات دي خو هغې لږ دقاقت معامله ده خو آسان طریقې باندې اوس عزتمندو خبره ده داموس کول ویقیمون الصلاة قرآن کریم داسې نه ویصلون چې هغه څنګه جی ابو مزونه کوي بلکې څه وایي یقیمون الصلاة ویصلون نه وایي بلکې څه وایي ویقیمون الصلاة مزونه قائمی مفسرین لیکل دي چې یصلون نه وایي چې دوی مز کوي اقامة الصلاة دي ته چې د آداب سره په وخت باندې هغه سړی د مز پابندي کوي دي د وجه اقامة الصلاة ته وایي دا مز موږ باندې څنګه فرض شوی دی رسول الله صلی الله علیه وسلم معراج ته لاړ الله تبارک و تعالی ورته تما ته سره ولدی یو بادشاہ چې بل بادشاہ څنګه ته څه تحفه وړي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل التحیات لله والصلوات والطیبات الله ټول پیشکشانی عبادتونه تعالی رسادی ته ته معبود حقیقی بس دا میرا ولدی الله تبارک و تعالی ورته السلام علیکا ورح السلام علیکا ایها النبی ورحمت الله وبرکاته اے پیغمبر او نبی پتا باندې سلامتیا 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 وی ورحمة الله دا الله رحمتنا دي وبركاته دا الله بركتنا دي دخل طرف تحفة دي زكي پیغمبر تخبر امت يادو يو سلي چه داشي بادشاہ سرکين اغد جو بل سکیاد نئی رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمائے السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين الله پا منگ دي هم سلامي کم خلق چه مزونا کی دینی کارونا کی پاغو دین سلامي آج تکل راتو زمان پا امت منی پنزوس مزونا فرش تو پنځوس رسول الله صلی الله علیه وسلم چې دې طرف نه ځینو هم د پیغمبرانو سره ملاقات شوی پاول اسمان کې چا سره دویم کې دریم کې تفصیلی حدیث دی بخاری شریف خو چې کله واپسې کې راته موسی علیه السلام ته څه دی راوړو چې پنځوس مزونه هغه ته محمد صلی الله علیه وسلم دستا امت نشي کولی زه ورته چی چلو کړم هغه ورته لاړ شه خدای ته وایي چې دا کم کړه رسول الله صلی الله علیه وسلم لاړ الله تبارک و تعالی ته دا پنځوس مزونه زما امت نشي کولی الله پنځه کم کړو پنځه تلیف چې راغې
موسی علیہ الصلات والسلام ته دانی شکولی دی وسته وکوي بیا په سلاشه دته کېده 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 تینځه پاتې شو چې تینځه پاتې شو نو موسی علیہ الصلات والسلام ته استه امت دام نه کوي دا ورځ زه خو خدای نه شبې کوم پنځه پنځه کمی نو څه مقصد شو چې ټوله ته معاف زه نه ځم الله تبارک وتعالى فرمایل وما يبدل القول لدي کئی با پینزه مزدور ثواب بده پنزوس ورکو اده کراچه که تالیفو پا مدرسه که با مزد نکونه هر سار با نازیم وحاله یه ازال جمعه پا جمعه کش پدی رو اگده خوب پورکی گی تالیبان خوب اگر چه کمی خواهی که پورکی گی نازیم را غیر بد بدی و ده پا بستره که کی نست ما تویل کسی منگه پیغمبر دی موسی علیه صلی اللہ علیه وسلم منه لیو چکری بل لگولی رو خواه پیغمبر منلی دی هغه ورته ښه ویلي چې نه شي کولی دا نازیم هر سار نازیم والله افتخار چې مدرسې موسی علیه الصلات والسلام ښه مشوره ورکړې وه بل څه کړې ونه لګو بټو په سنبلۍ کې ویل د موسی علیه الصلات والسلام ما سره ډېر بد کړي دي چا ورته ووایي وایي دا مزونه پنځوس ښه وو دا ورته ولې ښه وو فرق یې داسه سپینوالی راغی هغه چې مزونه پنځوس مفتي محمود به مزونه کړل ما به سنبلۍ چلله دواړه وخت خپل کار کوه ویده اوله کی پینزه موزونه بیا غو کی راشل ته ماته کینه ماته خوای ما جوړه کی فرقی نه خدا و چه پنزوس و موسی علیه صلات و سلام ته پلاره کی ناسته پنزوس موزونه عزتمندو فرض موز جان یو جاندار عبادت دی عزتمندو رسول الله صلی الله علیه و سلم کله د دنیا نزی دری خبری کوي یو خبره دا کی غلامان و نوکرانو باندې ظلم مکوئ دویمه دا کی په ښځو باندې ظلم مکوئ دریم خبر دا کہ الصلاه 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 مز پابندی او مولانا یوسف رحمۃ اللہ علیہ د مولانا الیاس صاحب جوے اغلی کلی دی جی کہ کله رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم د بدن مبارک نه روح پرواز وکړلو او سینه مړ شول روح تلاړ په دې سینه باندې او صحابی غوږ کې خودلو او دا غین आवाज راته الصلاه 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 مز مفرید یو زله حضرت انس دی وروړي کې خپل مور وس پر پیغمبر ته د وستا خدمت کړي حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی یو ظلم آڈیر خدمت رسول اللہ سمکو دشپی آڈیر خوشحال شو ما تے انس وارا سوالی چھتا خودین سوالو کم ما تے استام ملگرتیا جنت کی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی اعنی بی صلاة بیا زمان امداد پا مزون سرو کا مزم پریدا اعنی بی صلاة قرآن کریم فرمائی ان الصلاة تنہا عن الفحشاء والمنکر مز انسان لرد بی حیاء و خراب و کارون نمنکی رسول الله صلی الله علیه وسلم ته سړی راغی فلان کې سړی موږ کې بیا به حیا کارونه کوي پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایل دی به صحیح شي سمندر اوس هغه صحیح شو رسول الله صلی الله علیه وسلم ته سړی راغی فلان کې سړی بیا حیا کارونه کوي موزونه کوي پیغمبر وی دغه موز نه دی دغه موز نه دی قران کریم فرمایي اقیم الصلاة ولا تكونوا من المشرکین موزونه کوي د مشرکان نه جوړیږي رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی قرۃ عینی فی الصلاۃ زما دسترگو یخوالے پمانځ کې دي رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی الصلاۃ عماد الدین من اقامها فقد اقام الدین ومن ترکها فقد اعان علی هدم الاسلام موز دا د دین ستن دا چاچ موز قائم کړل ټول دین برابر جوړ شو چاچ موز پری خودل داغه د دین تعمیر مکمل وران شولو رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی من ترک الصلاة متعمدا فقد كفر چاچ قصدن مز پری خود لا کافر شو دا حدیث فضائل اعمال کی شیخ زکریا سے براغست دے او بیا داری توجیه کلا خو ظاہری الفاظ دا حدیث دادی ترجمه امدادا من ترک الصلاة متعمدا فقد كفر چاچ قصدن مز پری خود کافر شو خو انت او دا توجیهات کلی چې مز قضا کی خفت ہی نہیں زمونږ شیخ صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرمایله و یو سری مز قضا کو جړلی چا ورته ویوالی وی موز می قضا کو خفه پی نیما خفه پا دیما چه خفه پی نیما خفه پا دیما چه خفه پی نیما یا من ترک الصلاة متعمدا فقط کفر مانا دادا چه دی کافرانو غندی کاری اکلولو دی موز لوی برکتا موز کی بیشمار برکتو ندی خو عزتمندو پا عالم آخرت کی اولانی پا وڑی کی موز لوی برکت دادی چه سرے موز گزاری قبر کی دی پلوان تیراشی او دته روح واپس شي د سوال او جواب د پاره نو دغه مزګزار ته د نقشه د ښکارا شي لیکن مازیګر ټیم دی په دې غرونو باندې انور پنا کیږي دی علاقې کې پوره پته نه لګیږي په دې غرونو علاقې کې د مازیګر ټیم کې دانو چې په دې غرونو پنا کیږي دته نور شغلې ښکارې شي
دا دنه کمال او دې دا ګمانو کې چې مازګر ټایم دې انور پنا کیږي نو دې دسترګې دې شیو مونږه فرشتي یو طرف ته بل طرف ته ناشتي ناغو ته مر رب وک رب دې سوک دې دې نه خبر چې دا قبر دې وای مر رب وک رب دې سوک دې دیو ته دعونی اصلی ما پرې دې زموس کو اغو ته رب دې سوک دې دې پرې دې ما مستقل کیږي موس کو اغو ته دا دار العمل نه دې دار الجزا ده دار العمل نه تر اغلی دا قبر دې دې دا قبر دې غي دته د قبر یاره ونه میلایږي او دغه ځکه دې زموس کو او مولانا یوسف رحمت الله علیه فرمایي چې کوم یو سره بلماز نه دغه ځکه بیا سره ښکار کیږي چې کله هغه تفوس کی نو ډیر بلماز دا وی ها ها لا ادري چې کله مر ربک ما دینک من نبیک ما تقول فی حق هذا الرجل دې افسوس دې نه پیګم د موسې زپمند ډیر به شمار فائدې دي ان شاء الله زه په زمانی به بیانو خدا د موس فائدې دي او قران کریم فرمایي و یقیمون الصلاه او تاسو فضائل اعمال کی زپمند دا غویل دي یو صحابي بل ته وای وای مون تاسو کی داری کا زبل ګرام کوم بیا به زه سما پاتوا زب تاسو کی داری کوم هغه صحابي باندې غش وری هغه سوره سوره کوي هغه څنګه وای چې کله موس پورا کړل دی پاسو لغه تی دا ویني ولی دي زه په غش باندې سوره شه هغه زه دې بيدارو لم نه غالبا سوره یاسین می شروع کړو کې سوره می شروع کړو ما دا زه پورا کوم دا سیده کنه دا حضرت علی رضی الله تعالی په بدن کې غش لاړو نو هغه زمانه کې دا پریشنی او دا نشینه وی چا ورته وی چې حضرت علی کله په موس باندې ودرېږي دغه شي خلیص شروع ته دسی نه نوځي اسانه سره خو تراو باسه غوخه راو باسه ځان سره نو چا ویل چې کله په موس باندې ودرېږي د په ځان نتی کې غشه براو باسه حضرت علی رضی الله تعالی چې کله موس باندې ودرېدل دو غشه راو باسه له غوخه سره راو باسه هغه ته پته نه و چې سلام یو ګرځو صحابه کرام ناسو دو غشه نو لوي تاسو ما د بدن نه غشه راو باسه هغه ته علی منګه راو باسه زین العابدین د حضرت علی رضی الله عنه د موس کولو په کور باندې ور ولګیدل خلق دروازې دزې دروازه کولا کو وسې زل شي دروازه کولا کو چتون کور وسې زل شو دروازه ارتا وش ولا دو قتل امام زین العابدین رحمت الله علیه په موس باندې ولاړو غیر چا تیر خلق ودرې دل دچ سلامو ګرځولې چې چل دی هغه دا کور وسو تا ته پته نه لګیدل دوی نه ودا باندې هغه زه د هغه ور په غم کې مچ هغه په غیر د عمل نه بل شي باندې مرکیږي نه دنیا اور خو په اوبو باندې په خاور باندې مرکیږي و یقیمون الصلاه موږ باندې ډیر کم ټیم لګیږي 500 مزونه باندې 500 مزونه ثواب دا د خدای سره خبرې دي موږ باندې الله تبارک وتعالى ډیر څه ورکوي موږ په باندې ډیر پکار ده صلی الله تبارک وتعالى الله چې ویلې شو اور دې شو دې من عمل توفیق ټول تراکي او ټول مقاصد شرعیه پوره کړي تکالیف رفع دفع کړي مشکلات حل کړي دینی دنیوی ترقی نصیب کی جو قرآن کریم سے زمین داعش کو محبت دار سن برقرار ساتھی قرآن کریم زمین ٹول پر شریف مشفع و گرز ہے جو ٹول مریضان تشفائی کامل عاجلہ ور کی غمون خوشحالی سر بدل کی کاروبار کی برکت رکی دی اللہ جو صالح بچے و صالح حالکان زمین گا دیرون تور کی بچا اولاد یوگو تو صالح زندگی ور کی اللہ دشمنی پر دوستی سر بدل کی بغض و حسد زمین گا ختم کی اللہ زمین آخر خاتمہ پہ ایمان کی ندی قرآن کریم و دی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم شفاعت مشفاعت طول نصیب کی صلی اللہ تبارک